كم علينا؟ اغا يو اسبينا وانت كي تداوى ور مانا زيتا توسن يا دا كم وان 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 كي مخي دي وا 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 علينا علينا يا دوم بالكل دبي والا يا دي كنا پہلا سیٹ تا وہ خیجا والا مخ کی سیٹ کے میں کہنا والا پوری مشکل نشتا دسی چال وٹو چی زڑگا شاید دسی چال وٹو چی مالا آلتا چوک والا یہ کر دے کا چوک والا را لے شیتا بے دو گلونا نشتا لو گفٹنگ بے پانزو زرا کراس کو پنشمنٹ ہے سادہ ساڑا پوش والے نو پدی کی بیا چما وہ کتل نو اگل تا گفٹرانو تا چما وہ کتا غو تو زر کوئی نو اشتل او شابه دا یو لاک نو وخی جو ما تا بیل پرشمن وہ کا مال چی بس ٹھیک دا یار خلکو دا تا گفٹنگ کڑا پوش کوئی او چی آخری پی پویا شن بیا او تا ما وی چی زید تا نکوم پرشمن پوش پولی مال دا پیک نا مالی نو زخو دل تا کامنٹ بنی نا پوی گا مزبا چا چا پوی کڑا وی ما سره په دې ولک سره گیم لګول او اگر اپس خپل طرف نه هیکر روختلو او زما طرف دې ډبل ټیپ دې کوم ته گیم کټ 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 کوي اوس په دې لایو هیک شي وي درې درې ورځې په دې لایو بین شي اوس وي نو ما خپل ټول لایو ور زولو بیا والله په دا شو نو باندې نه پويګم پوي شولې خود دې چاله را ساو کو زړګا منه نظرګا چې بس ڈبل کے پلے کر چی باس یار عزت لارم چی بیا والا رالم نو بیا میں اتوال اس ٹنگا شا پوشوی نو ما پس دلتا دا غنا میں دا غطا میں لائپ شیر کو پوشوالی ما سا دیر زیاد کی نکی دیر شی اس ہم راشی اصان نامی دا غا بکسر والا گا بکسر کی وہ تا شل زر پلے کرل بے پرشمنٹ وانا کو ویل زدا سی مو زا غسی مورا کا شا مال است می بلاک کلا تے پر مال پوی ما دے دو مر کرے ما مخ کے بلاک کڑی دی و مریم دا او یو اغا دا 400 والا دا صرف دارا س پکے پاتے و دو بی وے کمرے کے پاتے دل کے نستل چملا استل اغا ٹولا ماتا پتا و دو بی کے پوش والے او هغه دوه ما بلاک کړی وي صرف دا پکې پاتې و دوی راته ځان ډېر توسکاو پوه شو ډېره ښه ښځه یې ځان نه جوړه دا مې هم پسې وردي کا کړه ما هلته هم پسې ورځه صحیح خبره ده تا کومه دا پهله لایپ هم نه راتلله دا مریم یو هلک دی ګفټر دی هغه سه زما وټساپ هر څه لمبارو دغه کې پاتې کېږي په یا کے پاتی کی گی پوش والے نو ماتے ویل ویل یارا ویل دا مریم جنہی زان سا زدل آئی ڈی در من شا در لے گم پوار سب بندی دا زان سا پالو کاو دیسا گیم را عزاز ما مر گرے دا ما او تو ویل یارا چی تز ما مر گرے ستا مر گرے در عزم باو سا مشکل نشتا صحیح شو آ واو یارا چی شے ما آئی ڈی لینک چی ما وو دا چی شے از ما بلاک کے پروتو چی تا مخ کے ما بلاک کڑے وا دا مریم بیا می بلاک نه را کولاو کړه ځان ته می پالو کړه بس چې بل اشپاش ولای پراله بس لای پوسه زم را لم بس ما مو ته خبر وکړې زم دیم را ته وکړې بس است زلاړم چې سار شو یارا څوکي پیټوان را لېږي پین بوکس کې څوک څه کوي څوک څه کوي الله کا اخیری مو ته ویډو جوړ کړ چې د خدای نه یک باختو نکاح می وسنه د تړلې چې تر اتا وې چې دغه د خزه د پوش ولې هغه به ماکس لګ څه کوم مال چې تاسو ما ته پټوان را منشن کوي پويش ولي بس یار مړ ټول ورځ په دې کې تیر شو بس چې ترت هغه ډویټ برا پسه خدای د پاره چا نو کړه او دا شي نه بیره ته را منشن کول او دوسی تصویران راته مال زی څه کوم یاله خپل کار بکی
په دې کې زړګا بیا داسې چال وشو که نه چې دغه شو څه نامی ده مریم یاره بله ورځې بیا راله بیا مې ورته وویل چې تا کار څه کړی د خدای نیکبخت ما ته خو ډېرې کنځلې وشوې ستا په سار باندې څه چل دې کړی دی څه حرامتوب دې کړی مړه دنیا کې یو سپی به هم را پاڅېدو ما پسې بې غپ غپ کول کنځلې کولې را ته پیکه ډونه پنځه سوه ایډیانې به مې ورځ کې بلاک کولې دس هزار کسان ما بلاک کې پراته دي ځینې پکې ختم شو ځینې پکې اوس هم پراته دي پوه شوې پوره دس مې بلاک کړي بله ورځ مې شمارل پالتو ټیم وراسم مالته راشه وی شماره چې څومره کسان دې بلاک کړي یو یو به مې کوته تېرول او په کافي مې راخستې وه په هغې به مې کرخې والې بیا بیا کرخې وشمارلې دس هزار کسانو پوه شوې FBN سر ویلکم ښه نو اوس ماته دا وایي ته ماته ښایسته غونده کې پنیشمنټ بس وکړې پټکې درته په سر وکړې پټکې درته نن په سر وکړې ګاډی نه دی که نه دا مې د هغه ملګري ګاډی ده زما هغه خورکشاپ کې ولاړ دی زه خو یو شی چلوم لا دې راته معافي وکړي رزق ته خورم قسم دی ګیټې په لته کلاویږي پول به ورته ځان وغځو دراز به ورکړي په تا پنیشمنټ دا دی که نه که ما وګټلو ته به دې هسې پردی ګاډی دی مړه کم ستا خپل دی خپل کار به کوي په ځان ګیټ په درې پرې بدله ته باندې کولاوې صحیح شو عقل خوراک بیا به یو کار کې څه ورته وایي په یو خو به راته کېنې پاسې په یو خو په څو ځلې غني کېنې که نه یو ملت صبر لس پیرې خا خا کې به نم د تورګ ز ځان سور کې کم ز یو سیګریټ کم تګړی گا گاپ نش گاپ لگاوا پر سیګریټ ما څه کنه اسیم ختمي سیګریټ نه دا نشې ګولې شپې د خوب لپاره خا خا ها ما نه ټایم دلته تاسو کوم کوم ما په نامې دی آی ډي جوړه کړې زما لمبر دې مر کړی هر څه دي الله دې خوشحال لره زړګا زه په دې نه خفه کېږم خو خبره داسې ده زړګا چپ شه ملیشیا اوکې اوکې ما له فالو بیک راکړې ما فالو کړې تاسو خابیا بس یاره بې داره وستله ویل دا زما ملګری د دې سلای پرازه چې دې ته ما وویلې دې علي نه ده که څه شی دی مال مشکل نشته ده چې دا مې پالو کړله دا به هغه ټایم کې په تصویر راتلله بیا چار سادواله راغوسته ویل دا هم پالو کړه هم یېم پسې پالو کړه ما چې ستا ملګری ده مشکل نشته پوه شول بس بیا سری ګډې وډې شروع کړې په ګفټینګ پسې ګرځېدله وعلیکم سلام خورکۍ په ګفټینګ پسې ګرځېدله پوه شولې په ګفټینګ پسې ګرځېدله بس ما ته یې رد بد بس بیا مې ستا بلا کړله بیا پسې چار سادواله وام یېم پسې وردیکا کړله بیا اوس دا راسه اوسه پورې پاتې وه پرون مې پسې دام ورشغې کړله یو کس ګلولې مننه څومره کسان ناستې تاسو یو ګل نشئ ویشته یار خلاص سړی مزړګو خو دادا چې اوس ما ته دلته ملګري سینډینګ وکړي دا پرشمنټ نه کوي نو زه ولا څه کوم ډوډۍ خو مله نه ده کړې چې چار سادوالې غټې وریجې مې ولا پاک کړې چې کېنه وخوره چې دا په ما باندې پنځه سوه پرشمنټ یې وکړي کله وایي باره وخېجه کله وایي کته وخېجه کله وایي اوبه په ځان واړو نو زه دې ته بیا خو داسې خو نه وایم احترام ورته لرم هرې یوې ښځې ته احترام لرم لکه ما ته چې لري زه یارې ته لرم چې ما ته احترام نه لري نو زه ښځه څه کوم یاره زړګو سپا خبره سي ځکه چې زه به ته مشر یم د ښځو نه زه ډېر مشر یم ښځو نه خو ځان مشر ګڼم که بوډۍ یم غني بابا وعلیکم سلام مننه جماله مریم ګوره چې ما نه څوک لاړ شي لایف پرېږده چې هغه ډیویزته خاتمه کړي په آرام کې
ابل ورځ ما سه یو کوکو الګ ده کوکو به ته پیژنم ډېر پوخ ملګری مې دی پوښ ولې د سواد ته هغه الګ د سواد سره تعلق ساتي هغه دوی ټونه ما پسې ډېر زیات کوي الله دې آباد لري داسې چل وشو چې کوم شی لکه ما ریجیکټ کړی و هغه اوس اوس ناست پوه شوې مسکان به پیژنې د دنیا خلک ما دپولي پوه شوې مسکان وسناس د عثمان او ته شیطانی کوله چې ته د پسې والی ډویټونه کوې نو ما زه په لایب کې ناست وم هغه ورته وویل چې زما ملګری دی بهی زما دوست دی پوه شوې نو اوس راغلې بیا به ما پورې ډاډي وږي چې بیا به ته څه راودوړېږي خو زه اوس په لاس نه ورځم په ما باندې خو دوی خوندونه اخیستې و د خدای نیک بخت دی قسم دی مریم نه ته تپوس وکړه دومره ګفټنګ والله که دته په دې ته په دې لایب کې کېدو ما خو ډېر خلک خلاف بلاک کړي دي ټول خلاف لکه دغه کم کس چې بله ورځ هغه بله ورځ چې تاله راغلی کم کس هغه هم زما په بلاک لیسټ کې پروت دی زه چې بلاک کړم نو هغه خو ما سکینه ساتي پوه شوې نور دې څوک څوک بلاک کړي ما ته ووایه چې زما سره بیا واده ووایم چې ما ته ستا خلاف ګفټنګ کوي ډېر مې بلاک کړی بله ورځ قسم دی داسې سړي ته مې خبرې وکړلې که نه هغه ما ته په واټساپ میسیجونه بیا وکړل او داسې سړي ته مې خبرې وکړې په ایمان که نه چې هغه راته د ورور نه کم نه دي کتلي هر یو مشکل کې ما له سات راکړی قسم دی بیا مې ته په واټساپ کې وژاړل مال چې زړګا زه نه پوهېږم په کامنټ باندې نه پوهېږم تا تصویر بدل کړی زه نه پوهېږم ته د بلې اډې نه راغلی زه څه پوهېږم چې ته اوس ما ته مال وایې چې تا ګناه تا ته ده څلور کسان ګلونه ولې څلور کسان ډفرنټ ډفرنټ ګلونه ولې څلور کسان ډفرنټ ډفرنټ ګلونه یک مې غټا ده نو په دې کې ګلونه ټای غره څه ګلو ده شي بیا وفا جانان محمود محمد امجد ګلو لې ټای په کې دړګا مانا نه ټول ټول سکرین وټه کوي او څلور ګلونه ولې یا مرحبا شابه یلا ثانک یو بیا وفا یو بیا یو ګل نه پاتې شو مانا نه متوا الله دې آباد لاره زړګه یا کیا بات ما ته خپل مرګری راغلی دي هغه به صرف ما ته ګلونه ولي ګلونو کې تکړه یا ګل نه نه پاتې کی خو چې راوراسي تا ورې غزه ته باندې یو یخ شانتي پرشمنټ وکم یخ شانتي خو پرشمنټ به کیا ګوره ته مونږ دسې نه چې وتښتې بیا یا بیا چې زه دا نه کوم او زه نه کوم ځان یې را باندې ډېر باتور حسابه و الله داسې سیټانه سیټانه تره ماما ویل خدای د غر کنه که که زه شټرنګ ته اوم ته م دلته دوبۍ کې ناست یې مزدوري کوې نو دوبۍ کې هغه سړی راځي ما چې مزدوري کوي تخته ایسته مې وردیکه کړله زه په کې نه خدای په کې ورټیل والم ډبل ټاپ ډبل ټاپ شابهي ګلونه مولونه ولې راویخ شي ټول ترن وټه کا وزړ ګاټو سندل سر شو سندل نشته زړګه سندل څه پته نشته چې چل دی یار رابطه هم را سنه ده کړي کې دې شي رابطه را سوو کې خو وعليكم سلامونه ما خرابېږي زړګه یو یو شانت پرشمن ور کوم ورته لای کا ستا خبره مې وسم کا ولا خدای دې خکا قسم دې ما او تو ول بل مرګره مې ده خاص ورور وته ورور نه راته کم نه ګوري خو خبره نو سر ډینجر کړه یو کس ته پوس کې شکی سندل څنګه ده خدا خسور کې ده الحمدلله الله دې سور کې ساتي زما چې څوک عزت کوي مړه الله دې ټول سور کې ساتي ځکه زما ډیر خیال ساتلی هغه ټیم کې مال دې لاس را کړه ده چې هغه ټیم کې شکیله زما نه سو کنا چې زما د مچلته څوک ته پوښتنه کوي چې څنګه چې نه ده ته پوه ته سوې زما نه په پښه څنګه ځړګا ماکس یې لګولې زه ته څه خبرې لاند به وته وایم زه ته نیم خبر ماکس یې لګولې زه ته څه خبرې زه ته وایې چې اخلاق څنګه دي کمکله اخلاق خوستا ما سکور نه دی شوی کور کې دی پته لګی پوه شي
په چې کور ته را شي پته نه شته سینډل برابر دې وره که بوټان برابر دې وره بیا به دې د اخلاق پته نه سب باندې خبرې نه کړې د بلې بره باره کې ویل بره بلې باره کې ویل ګیمونه دې وسه لګولې سما سره دې ګیمونه لګولې ته سما باره کې سویل لکه چې تا ته خلک شي څنګه جنې دې ته پته سوي زبردست جینی دا ښه اخلاقی جینی دا پته نه لګی زړګه.